النبي صلى الله عليه وسلم الظلم ظلمات يوم القيامة الحديث صدق الله العظيم اطول درود شریف عزیزانو کتابونو کې دا خبره دا مسله ډیره په وضاحت سره بیانیږي چې یو حقوق الله دی او بل حقوق العباد دی. حقوق الله هغه به درته الله معاف کړي، لکه یو سړی دی هغه لمونځ ونه کړ، یو سړی دی هغه د الله بل یو حکم ضایع کړ، خو لیکن حقوق العباد دا الله پاک هیڅ کله نه معاف کوي. سردار دو جهان صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د مسلمان مال د مسلمان سړي مال حلال نه دی الا بطیب نفس، څوپره چې د مسلمان سړي د زړه زماندي نه وي. زما وروڼو، هغه قبایل چې دغه قبایل نه امریکې نیټو فور شکست وخوړی، الحمدلله تاسو ټول یو چې الحمدلله ټول یو چې الحمدلله. دا هغه قبایل دي، دا هغه ننګیالي خلک دی، دا هغه جرأتمند خلک دی چې دونه هغو خلکو شکست وخوړل څه خو په دنیا کې خپلو بریتونو باندې ګوتې تولې، نن هغه ذلیل او رسوا دغو قبیلو نه لاړو، هغه دغو قبیلو ورته شکست ورکړ. ډاکټر عبدالقدیر دا د پاکستان یو محسن په نوم باندې دا د لقب، خو ډاکټر عبدالقدیر سره پاکستان څه کوم څه وکړو معاذ الله پاک ته معافي وکړي. ډاکټر عبدالقدیر پاکستان دپاره اټم بم ایجاد کړ، ډاکټر عبدالقدیر پاکستان هغه جیل نه ورسته ور واچول او چلو چلو ونه ځي چې څو پورې تا مرګ نه وي راغلی. بل جا ډاکټر عبدالقدیر پاکستان کې غریب اسلام آباد کې جنازه وا مړ شي. انډیا دا د پاکستان دشمن ملک دی، څه د پاکستان دښمن دی خو د مون دښمن دی کنه؟ دښمن دی کنه؟ دی ټول کافر د پاکستان. پاکستان ته ولې دومره برق برق کسي؟ دا ولې برق برق کسي؟ پاکستان کې پنجابیان چانت یو کې څه نشته سره کڅو دا د موته قبیله کې د غیرت و سره د غیرت ته دی د دې په شیز باندې خسته و د غیرت یې نه ختمول. تاسو خبره وکړه، تاسو دا خبره وکړه چې پولیس ولې فیارې کټ کې پولیس ولې دا غریب خو دیو نه لبس دا نه ورته بیس دا لکه سان دې دوت ورته کتاب راوړې دا خو چکونې کل مخته کوم زړه کې روشي مغالي کې ولا کوي څه نشته د مالو ته سپتالونه لنګ دي لا شل کولا تو پیټې بیس باندې تیر کو کوزه لا شل کولا تو تیر کو د څه کلا راغلې تو یو یو کوړتا 35 لاکھ روپیه وروتلې وې او تو تی سره سپیګنې 2-3 لاکھ ونیولې څه دا واخلا دا چې دی کنه دی نو مقصد کوم نه دی مقصد مو دا دی کبیلا یا ستا زلا کوم خبره تا ته کوم دا د زړه د ګیرې نه تا ته کوم دا بریزی له پونه خل نه غلدي مومن نه خل رسیدلې دی خو جوان نه خل غلدي افریدو نه خل غلدي زه دا خبره کوم چې دا خپلې مخکې هغو خلکو په سرولې چې خو غرونه ډزولو هغو خلکو په سرولې نن ته سبی راوځي بازار کې وسر نه بل سر پر ګرځي چې بګي پر چانه بي خو چې چمړه وبسن نو تا د خپل سپټال په خدمت کې आवाज پورته کړ نو تا د سکول په خدمت کې आवाज پورته کړ نو ته دا ویلو چې چې تلور شي ډاکټران اور کوزو تا کې بیل تب هغه هغه ډاکټران ستې څخه پہله نرسې کله سنواله وي او هغه موته ډوکی باندې اول موته ډوکی باندې ډاکټریز د کوي هغه خالص دی نو اے نو ما اخیری خبره ده واره کبالا اخیری خبره ده د ما د تا د پر درې درې لاکھ روپیه راوړي تاسو په ایمان یقین وکړو چې دا چې خلک د کبالو کې موجود دي تا خو خلک درې درې لاکھ روپیه سوار کې وسوار رواني نو نه پېږم چې هغه خدای څوره سوچونه کې خپل میلو تا دی کنه دی دا چا مزدوري کې دا ملک مزدوري کې بل خبره دا دی مچکی نه دی مچکی وړو کې غنه سار دی چې موږ نه کټه کټه پړګي چې موږ نه کټه کټه شاملې موږ نه په ډبل بيټونو باندې نه څملي موږ نه د موټرو کې نه ګرځي موږ نه دا غره کې خلک هم دا غو یو امیر نو ټور شي او تا کوم متیازې کې متیازې غم الله پاک دې اتفاق دا ونه خلکو لپاره شفا ګرځولي مو تاسو کې اتفاق نشتا کني د مودو ته تاریخ امریکای ځان سره ولیکل روس ځان سره ولیکل انډیا ځان سره ولیکل.